قدر منو سلامونه او احترامات افسر افغانما د ناسافي مشایره ډالې پلاس دا شیبه منګ په بشام کې ناسو زما په چا پرچل کې بتا سو ډیر نرمخي ګلمخي قامپالا وطنپالا ډیر زاګباګ نمونه ویني خو په دغه ټولو نمونه کې رښتیا خبره خدا ده چې موږ تر شاعر په هیڅ د ادیب په هیڅ هر ملګری دروند دی ګران دی ضرورت راتیر دی خو د چا انوارات د چا افکار د چا شعر د چا د خبرې انداز آواز چې په ما باندې دا وخت بیخي زما په وجود راخخ دی او ما ته یو نوې ښکلا رابخي زما لفظونو ته یو توان رابخي نو هغه د پښتون وطن قامی شاعر ورته موږ ویو ډیر محترم رحمت شاه ساحل صاحب دی د دغه ناسافي صدارت به هم ساحل صاحب کوي دا د ناسافي دویم ویاړ دی یو پیره موږ په پیښور پوهنتون کې دغسې ناسافي ورغلی وو او دا پیره یو شعوري هڅه چې موږ لا د شانګلې یخ بادونه هم راځي ساحل صاحب هم ناست دی د مشر میلمه په حیث باندې به ډیر محترم فضل زبان عابد صاحب وي د کوربه په حیث به ډاکټر همدرد یوسفزی صاحب وي راشد خان دی او دغسې زمونږ ګیر چاپیره فضل زبان افغانی زمونږ ګران صاحب خادم صاحب ډیر نمونه دي که کوم نوم را نه هیریږي خو چونکې دا خبره دا ناڅاپي دی را جوړه کړه ساحل صاحب په دغه کټ کې په بې تکلف انداز کې ناسو او یو خبره وکړه چې هغه زما بیخي زړه ته راتیره شوه او زما په وجود باندې پنج راخه کړي هغه خبره بر ساحل صاحب ناورو بیا به د هغه کلام یو څو شعرونه در ډالۍ کومه او بیا به دغسې دا نور شاعرانه ورو ساحل صاحب تاسو چې کومه خبره کړې وه هغه راسره بیا شریکه کړئ په ریکارډ جي زما خپل خیال دا دی دغه مصره ماته نه ده یاده پوره جی خو دا غزل ما څو ځله واورېدو د ډېرو خلکو نه مې واورېدو او زما په خیال ډېر وخت یې مو شو که تا ته یاد دي موږ یو ځل اسلام آباد ته تللي وو په لاره چې راتلو مونږ په یو ګاډي کې نو تا ښه په چغه دا غزل وویل او یاره زما ډېر زیات خوښ شو جی او زه لکه ستا د مخه نه ویمه خو د دې غزل انداز چې کوم دی دا کاپی او ردیب دا زما په خیال هر څوک سر ته نه شي رسولی په ډیک طریقه د دې غزل خوی بوی چې کوم دی که نه دا د غزل دی دا د شاعری دی په دې دور کې زما خپل خیال دا دی چې دا بغیر د څه مخ مروت نه او بغیر د څه مبالغې نه تا ته وایم چې په دې دور کې ما هم ډېرې غزلې لیکلې دي خو سره زما او سره د نورو خلکو د هغې جذبې په خپل ځای خوږې دي درنې دي او رښتینې دي خو دا ده چې د شعر او د فن په هغه کې مونږ تلو د شعر په بنیاد زما په خیال دغومره د ارمان او د دغه نه د حقایقو نه ډک شعر او په پنی تله باندې ټول باندې هم پورا غزل زما د مخ نه نه دی تیر شوی او دا زه د زړه نه وایم چې کته یو شعر بل ونه لیکې کنه نو دا یو غزل دی کنه که څوک په رښتیا لکه د شاعرۍ جاج اخلي یا زمونږ د دې حالاتو سره دغه کمپیر کوي نو صرف په دې یو دغه د دې چې کوم ردیب دی زه به سرتور یم دې ته دا کاپیې پیدا کول او زه به سرتور یم دا چې کمې ماری لري زما په خیال چې دا د پښتون د ټول پښتون د وجود لپاره د پښتون کام د عظمت او د عزت او د تقدس چې کوم حدونه دي هغه په دې یو دغه کې چې کوم دی په دې دوه لفظونو دوه درېو دغه کې په دې ردیب کې چې کوم دی په پوره ردیب کې هغه لکه موجود دي او تش هم که سړی دغومره م ووایي چې مې جانان راځي راځي زه به سرتو زما په خیال چې په دې باندې زمونږ د خپل دې دور د څلوېښتو پنځه څلوېښتو کال دا تاریخ چې کوم دی دا پر سړی راغونډولی شي او د دې عمره جړوونکې
او زړه وسول کې تصور ما په خپل شاعرای کې هم چې کم دې تر اوسه نه دی پیدا کړ. نو دا زستا د مخنوه ما شاعری زما خپل ایمان دا دی چې شعر چې چا هم خلی کړی دی هغه هر څوک چې دی په ما ډیر ګران دی او زه ورته خوشحالیږم. بلکې د دې لپاره ما ټول عمر کوشش کړی دی. زما د ملګري ګواه دی د دې. زه ډیره زیاته مننه کوم. رښتیا خبره دا ده همدر صاحب باس او پیل خو په خپل دی باندې عابد صاحب دا د بشام د ګیپه تیاره دغه کته غړندې سین بهیږي دا د هواګانو دا نبزونه دا ټول د ګواهي ساحل صاحب تاسو دا ایمانن وایم چې ما چې څومره تاسو لوستي یې څومره پوه یم دا خبرې چې ساحل صاحب کولو نو عابد صاحب په ما داسې غونې ودرېده چې دا زما باره کې دا خبره کیږي. زه بیخي نه همدرد صاحب درې ټول درې ګواه دي نه ځان داسې شاعر ګڼم نه په شعر پوهېږم خو که چېرته زما شعر د ساحل صاحب غونې خلکو ته صرف رسېدلی ومي که نه نو دا به هغه اخلاص چې ما په شعر کې یو اخلاص صرف راوړی دی ډېر د زړه نه مې ویلی دی. ساحل صاحب ډېره زیاته مننه کوم. دا لفظونه زما دپاره کتابونه دي کتابونه لکه ما له چې څوک ډېر ښه کتابونه ولیکي او حقیقت دا دی چې لکه دا زما د ژوند د ټولو نه ښکلی ماښام که چېرته وي نو هغه به دا وي چې د ساحل صاحب د خولې نه ما د ځان دپاره داسې لفظونه واورېدم او دغه یو څو شعرونه دي ساحل صاحب ته ډالۍ وي تاسو ټولو ته هم د دغه کلام او بیا به ساحل صاحب عابد صاحب تاسو به هم اورو چې ساحل صاحب داسې ده چې څنګه چې ساحل صاحب وایي او دا کلام چې زه کله هم وایم یاد یې واورو بالکل یاد دي ساحل صاحب. نو شعر دی ساحل صاحب چې سوچ جانان رازی رازی زبسر تو رایما مونکی چتوان رازی رازی زبسر تو رایما زما بخمل گیڑے گیڑے زلفی فیرنگو استی زما بخمل گیڑے گیڑے زلفی فیرنگو استی چه عجب خان رازی رازی زبسر تو رایما مونکی چتوان رازی رازی زبسر تو رایما د قندهار د پیغلی چغا تر خبر راغلا د قندهار د پیغلی چغا تر خبر راغلا زمون چ زوان رازی رازی زبسر تورا یما مون کی چتوان رازی رازی زبسر تورا یما د تسنس شوی پختنو د پیوستون سوک دینو د تسنس شوی پختنو د پیوستون سوک دینو چی باچا خان رازی رازی زبسر تو رایما مونکی چتوان رازی رازی زبسر تو رایما دا غٹی غٹی رنی اوخ کی دا سبق ورکوی چی میں افغان رازی رازی زبسر تو رایما مونکی چتوان رازی رازی زبسر تو رایما دیر امینا بیر دیر امینا خوشحال ہو سی دموزین سے تاسو صرف دو دو شیرو نہ ہوئے جی ما په ساحل صاحب باندې یو څو شعرونه لیکلي زما ته هغه وایي ارشاد ساحله د پښتون پښتو غمخواره لیونیه ساحله د پښتون پښتو غمخواره لیونیه هر وخت د بلبل شان په چغاره لیونیه تا ژوند ته خلک راوسو د ژوند په خوند پوی کو تا ژوند ته خلک راوسو د ژوند په خوند پوی کو د علم او د فن سرمایه دار لیونیا ډیره مننه پامیر جان دو شیرونه را سره شریک کا دو دو شیرونه به وږي چمی چچی سبا نو هسه ماران نه ساتما چمی چچی سبا نو هسه ماران نه ساتما
اوس پوه شوی یم زه ګیاران نه ساتمه چمه چچی سبانو هسې ماران نه ساتمه اوس پوه شوی یم زه ګیاران نه ساتمه او چمه د سترګو نه فنا ده په تصویر یې سکړم چمه د سترګو نه فنا ده په تصویر یې سکړم نه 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 سړی زړه کې بوتان نه ساتمه او اخري شعر چې ما ورته سا ویلي زړه ویلې ځان ویلې ما ورته سا ویلي زړه ویلې ځان ویلې مړه نو ته ووایه خیال به د ځان نه ساتمه مننه جی دوه شعرونه دي چې راوینې وینې تصویرونه پېښور او کابل زما د مینې د کورونه پېښور او کابل په پېښور باندې ورکیږم په کابل زیرېږم زما د یو وجود دوه زړونه پېښور او کابل کمینه نه وی دا دنیا بنوا کمینه نه وی دا دنیا بنوا جانان استا ناز و ادا بنوا په کم خایس چې ته مغرور ګرځې د دې خایس زره پروا بنوا او جانان زکه پتا نه وی مهین ستا د ظلمونو انتها بنوا ډیر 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 زیاته مننه درې شعرونه دي سي شین خشاک چرته راوړم نو دکېګم شین خشاک چرته راوړم نو دکېګم تصویران پکې سیزم نو دکېګم مننه او د نشې ګولې مې خولې ته اچولې د نشې ګولې مې خولې ته اچولې خپل اوخ کې بس اسکم نو دکېګم ډاکټر همدرد یوسفزی زه شعرونه وایم سمس مس پکې یادونه د شباب دي سمس مس پکې یادونه د شباب دي ستا زړه عکسونه سم زړه شراب دي او دا چې زه د ژوندون په خون ورګټ کړم دا چې زه د ژوندون په خون ورګټ کړم بیا چا اخی نرې ګوتې پر باب دي محترم په زبان افغانی سره ها صاحب د ژوند سامان غوښتا ژوند دی غوښتا سای غوښتا ها د ژوند سامان غوښتا ژوند دی غوښتا سای غوښتا د خپل ځان لاش وړل سټوک نه وی لای غوښتا د خپل ځان لاش وړل سټوک نه وی لای غوښتا سحر چی سیره لګیدا نو خلکو مړ ومونده سحر چی سیره لګیدا نو خلکو مړ ومونده بیګای هر سړی ته ور وه رڼا غوښتا سحر چی سیره لګیدا نو خلکو مړ ومونده بیګای هر سړی ته ور وه رڼا غوښتا اور مړکول ګرانو سړی لای لاسونه سیزل اور مړکول ګرانو سړی لای لاسونه سیزل اور بلول سو یو سو کې هوای ملال سیم ډیر مننه یو درې شیرونه دي صاحب سي ارشاد زد ځان په تماشا کې نیم نیم ډوبیم زد ځان په تماشا کې نیم نیم ډوبیم جدائی د ماخامې د خدای د خیر کی او دغره سر کې د وحشت انګې خوريږي دغره سر کې د وحشت انګې خوريږي راوته لې د شکون کې د خدای د خیر کی محترم راشد خان راشد صاحب دو شیرونه شریک کړي چې کلمې ګل کلا ازغه ثابت کړي کلم خپل کله پردې ثابت کړي او خنو ز جنگ وکړم سړې وجنم خنو دا کار به ما سړې ثابت کړي واه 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 ناصب جی ناصب دا نازونه خو بوړو چې ډېر روز ټول راځي ارشاد جی مننه جی بس یو دوه درې سلو شعرونه دي چې دا ولې مونږ ته زړونو کې ګونډې خلک ساتي دا ولې مونږ ته ګونډې خلک ساتي ګونډې خلک ساتي او مینو ته خو ګور رون تندې خلک ساتي او هر چاته څوک د زړه خبره نه کوي جانانا هر چاته څوک د زړه خبره نه کوي جانانا خبرې له خزان له یو سړی خلک ساتي واه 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 ډېر محترم فضل زبان عابد صاحب جی دا مونږه اعزازي ملما دا یو دو شعر دي چې ما ته مې زما د مور پښتو قرض را پوره دي سر چې مې لاشته د پښتنو قرض را پوره دي او څنګه په پښتني غرور شمله په سر کګه کما ما ته د وطن د لوپټو قرض را پوره دي اولس جانان کنو د ټول اولس جانان بشي کلک په خپل ځمکه ودرې دي اسمان بشي او دا ته د خپل نوم دومره لري ولې تختې بس خو کزان ته دی افغانوي افغان بشي زمنګا د نننې ناصافي ډېر محترم صدر قابل احترام رحمت شاه سایل صاحب تورن اور کومه چې را سره خپل کلام شریک کړي ډېر محترم سایل صاحب دا یا
اشاره شو کنایه شو ساته لارا آها وا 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 ادا چی اشاره شو کنایه شو ساته لارا چی مینا پختنه شو پرشته شو ساته لارا سیله زپل شمو کستلی گڑی دنگی آها سندره پخله کې و امړه شو ساتل رښتیا خبره خدا دا منګه که په هر ځای کې ناساپی کړی دا راشد خانوم دغه لړۍ کړی دا عبد څه په دې یو جذبه باندې چې ټولنیز رسنۍ راغلی دي سوشل میډیا راغلی ده او په دې باندې دنیا لګیا د خپلې قامی ګټې ته اخلي ولې نه چې دا پښتانه مونږ چینلایز کو د سایل صاحب آواز مونږ دنیا ته هم دغه سي سلامت ورسو ثابت ورسو دغه سي د عبد صاحب آواز او زمونږ د وطن سیلګری د کولې د مزدور خبره یا چې څه هم زمونږ سره تړلی تورې دی او توکي دي په دغه مودا باندې دا ناساپي مونږ شروع کړه پښتانه ځوانان لګیا دي یو بل ته په دغه سوشل میډیا باندې بدې ردې وایي کنځلې کوي لانجې غویمې کوي ولې نه چې دا مونږ د مثبت کارونو دپاره استعمال کړو او نړۍ چې لګیا ده اوس د ذهن په زور د قلم په زور باندې په دنیا کې پرمختګ او پرمختګ کوي ولې نه چې مونږ هم دغه لار خپله کړو د نن ناساپي د بشام د دغه یخو خوږو بادرونه پای ته رسي افسر افغان ته اجازه راکوي د لوی الله په امان.